بسم الله الرحمن الرحیم حامد و مصلیا وبعد. د ملګرو ملتونو د سرمنشي مرستیاله میرمن روزمیری دی کارلو او د هیوادونو او نهادونو درنو استازو او په ځانګړي ډول د کوربه هیواد قطر استازی د ټولو د ماښام په خیر وي. خوشحاله یم چې د افغانستان د حکومت او ولس په استازیتوب په داسې یو فرصت کې چې د ملګرو ملتونو په ابتکار د افغانستان لپاره جوړ شوی د ګڼو هیوادونو او نړیوالو سازمانونو له استازو سره ګورم. همداراز غواړم د قطر هیواد د حکومت له مشرتابه ځانګړې مننه وکړم چې د دې غونډې په جوړېدو او تسهیلاتو برابرولو کې مرسته کړې ده. د دوحې په دې کانفرانس کې زموږ ګډون ښیي چې د افغانستان اسلامي امارت د ټولو هغو ملاحظاتو ترڅنګ چې لري د مثبت تعامل پلوي دی. زموږ په باور د دوحې اوسنۍ ناسته یو فرصت دی چې زموږ په مشرانو او د مالی او بانکي نظام یو اړخیز او څو اړخیزو بندیزونو او زموږ د ملي اقتصاد په وړاندې د ننګونو په اړه داسې مثبتې خبرې اترې ولرو چې د ستونزو د حل یو ښه پیل وګرځي او افغانان هم پوه شي چې زموږ په هیواد تحمیل شوي بندیزونه نور پای ته رسیږي. درنو استازو، افغانستان پوښتنه کوي چې د یو اړخیزو او څو اړخیزو بندیزونو پر مټ ولې په ډله ایز ډول کړول کیږي؟ ولې حکومت او خصوصي سکتور ته خنډونه جوړیږي؟ افغانان چې د پردیو یرغلونو او لاسوهنو په نتیجه کې نږدې نیمه پیړۍ له جګړو او ناامنیو وکړېدل، کله یې چې خپله خپلواکي واخیسته، جګړه یې پای ته ورسوله، یو نظام یې رامنځته کړ او غواړي د نړۍ سره مثبتې اړیکې ولري، په بدل کې له بندیزونو سره مخ شو. آیا دا منصفانه چلند دی؟ زه له دې انکار نه کوم چې ښایي ځینې هیوادونه د اسلامي امارت له ځینو اقداماتو سره ستونزې ولري. زه فکر کوم د دولتونو ترمنځ پالیسیو کې تفاوت او بدلون یوه طبیعي چاره ده او همدا ستاسې په څیر د مجربو ډیپلوماتانو دنده ده چې د نظرونو تفاوت ته د تقابل پر ځای د تعامل او تفاهم لارې چارې وګوري. د داخلي کړنو او پالیسیو تفاوت باید په هیڅ ډول د دې لامل نشي چې ځینې زورور هیوادونه په خپلو لاسونو کې د امنیتي، سیاسي او اقتصادي فشار افزارونه داسې وکاروي چې د یو جنګ ځپلي ملت ژوند متاثره کړي. د دې ټولو ترڅنګ له یو اړخیزو او څو اړخیزو بندیزونو او فشارونو سره سره موږ د کوکنارو پر کښت، پروسس او قاچاق چې نړۍ ترې متاثره وه بندیز ولګاوه. د کوکنارو کښت چې په میراث راپاتې و موږ په بشپړ جدیت سره صفر ته نږدې کړ، خو په مقابل کې ځینو هیوادونو د دې پر ځای چې زموږ د دې مثبت اقدام هرکلی وکړي او زموږ د ملي اقتصاد د احیا په برخه کې بانکي محدودیتونه لرې کړي او زیرمې له کنګل څخه وباسي، د نه همکارۍ سیاست ته دوام ورکړ. درنو استازو، لکه څنګه چې زموږ ملت د تاریخ په اوږدو کې د سیاسي خپلواکۍ لپاره مبارزه کړې او تاریخي قربانۍ یې ورکړې دي، په ورته ډول د افغانستان اسلامي امارت اوس پر ځان د بسیا ملي اقتصاد د بنیادونو د ایښودلو له لارې هڅه کوي چې زموږ اقتصادي خپلواکي هم په بشپړ ډول تضمین شي. موږ همداراز د افغانستان د واقعي اقتصادي بیا راژوندي کولو په برخه کې هم ستر ګامونه اخیستي چې ورسره ولسي وګړو ته کارونه ایجاد شوي، سلګونه فابریکې جوړې شوي، ځوانان له بدبختیو راګرځول شوي او ښځینهو ته د افغانستان په تاریخ کې تر ټولو ستر تجارتي فرصتونه رامنځته شوي دي. موږ په داسې حال کې د ټولو هیوادونو له بشري مرستو مننه کوو. د افغانانو د اقتصادي ستونزو اساسي حل دا بولو چې یو اړخیز او څو اړخیزه بندیزونه باید لرې شي، انکشافي مرستې ترسره شي او پرېښودل شي چې د افغانستان حکومت او خلک د ملي اقتصاد د احیا لپاره له خپلو ټولو ظرفیتونو څخه له محدودیت پرته ګټه واخلي.
زموږ د بهرني سیاست یو اساسي عنصر اقتصاد محوري ده. موږ د خپل اقتصاد محوره خارجي سیاست پر مټ وتوانېدو چې د افغانستان له لارې د سیمې د اتصال امکانات برابر کړو. په شمال کې له ازبکستان څخه راغلي د افغان ټرانس په نامه د اوسپنې پټلۍ رغونه به وکولای شي چې مرکزي اسیا له جنوبي اسیا او آزادو اوبو سره وصل کړي. زموږ اړوند ادارې له خپلو ازبکستاني او پاکستاني همکارانو سره له نږدې کار کوي. همداراز ترکمنستان سره د ټاپي د ګازو نلي کې د جوړېدو په اړه په تیرو 2 کلونو کې ښه پرمختګ شوی دی. هیله من یو چې د دې پروژې له پلي کېدو سره د مرکزي او جنوبي اسیا ترمنځ د انرژي په تبادله او اتصال کې افغانستان مثبت رول ولوبوي. همدارنګه د شمال جنوب کوریدور په اړه موږ خپل ملاتړ اعلان کړی او چمتو یو چې په دې کوریدور کې شریکو هیوادونو سره له نږدې کار وکړو. د دې ترڅنګ په افغانستان کې د اشغال او جګړې له پای ته رسېدو سره سم د دې فرصت برابر شوی چې نه یوازې افغانستان له خپلو ملي ظرفیتونو د ملي اقتصاد احیا لپاره ګټه پورته کړي، بلکې ټوله سیمه افغانستان ته د امنیت او ثبات راګرځېدو په وجه ګټمنه شي. د سیمې له هیوادونو سره په ګڼو برخو کې د افغانستان اسلامي امارت د اړیکو پراختیا ثابتوي چې د افغانستان حکومت د اړیکو د پراختیا اراده او ظرفیت لري. په ورته ډول د نړۍ نور هیوادونه په تیره بیا غربي هیوادونه هم کولی شي چې د سیمې د هیوادونو په څیر د افغانستان له حکومت سره په یو واقع بینانه عملی تعامل کې د اړیکو د پراختیا په لار کې خنډونه لرې کړي او مثبت تعامل ته راوړاندې شي. درنو ګډونوالو، لکه څنګه چې اشاره وشوه، په ځینو برخو کې د نظر تفاوت طبیعي ده، اما مهمه دا ده چې د مثبت تعامل او د اړیکو د پراختیا په تړاو د افغانستان اسلامي امارت اراده او نیت وجود لري. د افغانستان اسلامي امارت غربي هیوادونو سره هم مثبت تعامل غواړي، اما د بل هر هیواد په څیر موږ هم ځینې دینی او دودیز ارزښتونه او ولسي غوښتنې لرو چې هغه باید درک کړل شي تر څو دوه اړخیزې اړیکې د ناندرویو او رکود پر ځای پر مخ ولاړې شي. زموږ هیله دا ده چې د افغانستان اسلامي امارت ملي حاکمیت، خپلواکي، ارزښتونه او غوراویو ته درناوی وشي. دغو ارزښتونو ته درناوی د ملګرو ملتونو منشور هم تاییدوي. که وتوانېږو چې د افغانستان کورني مسایل له بهرنیو اړیکو جلا کړو، ښایي دوه اړخیزو او څو اړخیزو اړیکو کې پرمختګ ولرو. د افغانستان اسلامي امارت اوس د افغانستان داسې یو حکومت دی چې د افغانانو د لسیزو مبارزو نتیجه ده. د افغانستان اسلامي امارت او نور هیوادونو ترمنځ د سیاسي درک کچه مخ په لوړېدو ده. د قزاقستان تیره میاشت د طالبانو نوم د ممنوعه ډلو له لیست څخه وویست. همداراز تمه ده چې د روسي فدراسیون هم په نږدې وخت کې ورته اقدام وکړي. په عین حال کې د چین ولسي جمهوریت د اسلامي امارت لوی سفیر ومانه. همدارنګه لسګونو هیوادونو د افغانستان د حکومت د ډیپلوماتان منلي او فعال سیاسي استازولي لرو. لکه څنګه چې د سیمې مهمو هیوادونو د افغانستان له اوسني حکومت سره د یو مسؤل نظام په توګه مثبت تعامل کړی، زموږ هیله دا ده چې په ورته ډول غربي هیوادونه هم ګډو دوه اړخیزو ګټو ته لومړیتوب ورکړي. دلته غواړم یوې بلې مهمې بشري پیښې ته ستاسو پام راواړم. له تیر اکتوبر راهیسې چې د فلسطین په غزه کې نسل وژنه ادامه لري، دا په تاریخ کې په ژوندي ډول لومړنی خپرېدونکی جنوساید دی چې د بشري حقوقو دعوادارو هیوادونو او سازمانونو اعتبار یې له جدي پوښتنې سره مخ کړی دی. د یادونې وړ ده ځینې لوري چې په مستقیم ډول په دې بشري جنایت کې شریکان دي، هغوی په داسې اخلاقي موقعیت کې قرار نه لري چې موږ ته د بشري حقوقو په اړه لارښوونې وکړي او لیکچر راکړي. د افغانستان اسلامي امارت په تیرو 3 کلونو کې هم په کور دننه د یو مرکزي قوي او مسلط نظام په توګه ځان ثابت کړی او هم د ملي بنسټونو زیربناوې پروژې تطبیق کړي او ملي اقتصاد احیا په برخه کې د پام وړ ګامونه پورته کړي دي. همدارنګه لسګونه هیوادونو سره د دوه اړخیزو اړیکو د پراختیا په کچه کې هم پرمختګونه کړي دي. ګاونډیو او د سیمې هیوادونو سره اړیکې کې پرمختګ شوی چې دا ښه مثال کېدلی شي. درنو حاضرینو، د دې لپاره چې د دوحې ناسته معناداره شي، پکار ده چې لاندې اهدافو باندې کار وکړو
تر څو اعتماد رامنځته شي چې موږ ټول د افغانستان امنیت، ثبات او د افغانانو د ښېرازۍ لپاره کار کوو. لومړی د ټولو محدودیتونو او بندیزونو لرې کول او د هغو پخوانیو پرېکړو لیکونو ختمول چې د افغانستان د خصوصي سکتور په لاره کې اساسي خنډونه ایجاد کړي دي. دوهم، د افغانستان بانک کنګل شوي ټولې اسعاري زیرمې کومې چې د افغانانو مسلم حق دی بیرته د کنګل څخه راخلاصېدل او د افغانستان بانک په واک کې ورکول کېدل تر څو د پولي سیاست ښه تطبیق وسي، د سوداګریزو بانکونو د حسابونو تقویه وسي، د افغانستان بانک له لوري د سوداګریزو بانکونو په وړاندې د اسعارو مکلفیتونه په ترسره کولو کې وکارول سي. د دې زیرمو د انجماد تداوم د سوداګریزو بانکونو دا وړتیا راکمه کړې ده چې د مشتریانو اسعاري ضرورتونه په داخل او یا له هېواده بهر پوره کړي، چې په پایله کې مشتریان اړ کېږي چې د تجارت د دوام لپاره غیر قانوني لارې چارې وکاروي. د خصوصي سکتور د ودې لپاره مهمه ده چې زموږ د بانکونو او بهرنیو بانکونو ترمنځ تعامل پیل شي تر څو زموږ تاجران وتوانېږي چې د سوداګریزو فعالیتونو لپاره د نړۍ سره د قانوني بانکي چینل له لارې ونښلول شي. دریم، دا چې افغانستان د مخدره توکو د هر ډول کښت، تولید، پروسس او قاچاق په وړاندې جدي مبارزه کړې او لا هم لګیا ده، خو له دې څخه وروسته افغان بزګرانو ته بدیل معیشت برابرول یو اړتیا او مشترک مسؤلیت دی چې باید ترسره شي او افغانستان په دې برخه کې یوازې پرې نه ښودل شي. زه پیشنهاد کوم چې د دغو مسایلو د حل په موخه باید کاري ډلې جوړې شي او هیله یم چې په یادو موضوعاتو له تاسو درنو استازو سره مؤثرې او مثمرې خبرې اترې ولرو ان شاء الله تعالی.